بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زه یم ستاسو ورور ستاسو ملګری عمر. نن به زه تاسو ته اکلیپس ډیزاین په پلیټفارم طرف نه به زه تاسو ته تبنیل ډیزاینینګ ښیم او ډېر زیات سمپل دی. که تاسو چېرې د فوټوشاپ یا د کورلرا زمونږ هغه نور ویډیوز کتلي وي نو تاسو ته تبنیل جوړول به ډېر زیات ایزي وي. نو تبنیل چې موږ نن جوړو نو زمونږ دپاره مست څه دي، تبنیل بیکګراوند دی. مطلب تبنیل موږ د څه باره کې جوړو؟ یا د یو ویډیو جوړو نو ویډیو د څه باره کې دی؟ انټرټینمنټ دی، ایجوکیشن ریلیټډ دی، اسلامک دی. او ویډیو کې دننه څوک دي؟ لیټ سپوز موږ اسلامک تبنیل جوړو نو هغې کې به موږ دپاره دوه درې خبرې پکار دي. اسلامک ویډیو ده نو آیا بیان دی؟ بیان دی نو د چا بیان دی؟ د چا لیکچر دی؟ مولانا طارق جمیل صاحب دی، ډاکټر ذاکر نایک دی، ډاکټر اسرار احمد دی. د چا لیکچر دی؟ ټیک ته جي. د هغې نه بعد به موږ د هغې پکچر راوچت کو یو، او بیا به ورسره که لږ اونته بیکګراوند کې چینجز کول غواړئ یا یو اسلامک بیکګراوند لګول غواړئ نو ډیره به بهتر وي. کني هم هغه امیج کې هم هغه چې کوم سپیکر وي یا کوم سکالر وي د هغه په امیج کې تاسو چینجز کولی شئ. ټیک ته جي. دا یو مختصر یو دوه درې خبرې. اوس به موږ په دې باندې پریکټیکل کار کوو. ټول نه اول به تاسو خپل سیسټم کې خپل لیپټاپ کې فوټوشاپ کولو کې هغې کې به یو بلینک ډاکومنټ اوپن کې تبنیل په سایز کې. او زه نن جوړوم د ډاکټر ذاکر نایک یو ویډیو ده چې په هغې کې کوېسچن آنسرز کېږي، هغې دپاره یو تبنیل. ټیک ده. نو ما ډاکټر ذاکر نایک امیج دلته امپورټ کو او د دې امیج نه به هم زه بیکګراوند واخلم. لکه دا امیج به زه ایز ا بیکګراوند یوز کم نو دا به زما امیج هم شي. د دې امیج د پاسه به زما ټیکسټ وغیره هم راشي چې لوکې ښه وي، لږ مزېدار به ښکاري. ما دلته مارکیو سلیکشن ټول باندې لږ بیکګراوند څه حصه سلیکټ کړه او د کنټرول ټي په مدد سره هغه ایریا ما ایکسټینډ کړه. ټیک شو. بیا مې کنټرول ډي پریس کو نو هغه ډي سلیکټ شو. اوس ما دلته ټیکسټ ټول واغستو او ټیکسټ ټول چې ما سلیکټ کو نو دلته ما اردو ټایپینګ شروع کو. بله خبره موږ په فوټوشاپ کې دا اردو ټایپینګ څنګه کوو؟ دې لپاره موږ خپل سیسټم کې اردو کیبورډ انسټال کو. تاسو لاندې د سکرین کې زما کارنر کې وګورئ اردو لیکلی دی، علامت ا او ری دی لیکلی دی. مطلب زموږ کیبورډ د انګلیش نه اردو ته وړېدلی دی. ټیک ده. اردو ټایپینګ ما شروع کو. اردو ټایپینګ به موږ داسې کوو، اردو فونټس ډاونلوډ کو او خپل سیسټم کې به پیسټ کو. ټیک شو جی. بیا د هغې اردو ټایپینګ تاسو کوئ یا هغه تبنیل باندې تاسو چې لیکل کول غواړئ یا هغې کې به خامخا څه ټیکسټ وي نو هغه به تاسو داسې ټیکسټ لیکئ چې خامخا څوک یې ګوري چې هغې ته اټریکټ شي. ټیک ده. مطلب زه سټارټ کې دلته تاسو وګورئ ټایټل د تبنیل ورکول غواړم، په دې کې څه لیکل کول غواړم. زه څه ټایټل ورکول غواړم خو سمې نه خوري، زه به داسې اټریکټیو ورکوم یا به زه لږه ویډیو پلی کم. ویډیو کې به زه لږ الفاظ روچت کم یا د هغې چې ویډیو په څه باندې بیس وه نو هغه ویډیو نه به زه ټیکسټ واخلم او دلته به ولیکم. دا ټیکسټ ما ولیکو. اوس به دې فونټس کې زه لږ سټایل راولم چې ډیزاین به پکې جوړوم چې زما دا تبنیل لږ اټریکټیو شي. زما خو تقریبا 50% کار وشو، بیکګراوند هم جوړ شو، ټیکسټ هم راغلل. ټیک ده. اوس دې ټیکسټ لا ډیزاین ورکول دي. ټیکسټ موږ سره فونټس دي مختلف، موږ نیټ نه ډاونلوډ کړي دي. تاسو ته به هم ګوګل کې فری اردو فونټس سرچ کړئ نو تاسو هلته نه هم ډاونلوډ کولی شئ. زه دې دپاره فونټس ګورم چې اټریکټیو وي، لږ مزېدار وي. دا یو فونټ ډېر مزېدار دی، دا زموږ خوښ شو. اوس دا ټیکسټ چې موږ کوم لیکلی دي نو د دې منځ کې لږ دا ګیپس یې والی دا به زه راکم کم. او بل دا ټیکسټ چې دي نو دا به زه داسې ایډجسټ کوم په دې ډیزاین کې په دې بینر باندې چې دا ټیکسټ لږ زه سایز ورله غټ کم چې دا خو ښکلې مزېدار ښکارې شي. ټیک ده. نو اوس به زه څه وکړم، دې کې به زه 3 لاینز جوړ کړم. د دې ټیکسټ به زه 3 لاینز جوړ کړم چې زما دا ټیکسټ لږ نور هم کلیر شي او واضح شي. ټیک ده.
دا الموسټ ما وکړو. اوس زموږ مین دې کې لږ نور چې کریټیویټي یا نور څه چینجز لږ راولو نو الله دا نوم چې کوم دی د دې به موږ سایز لږ کټ کړو او کلر به د دې نورو نه لږ غونته چینج کړو. نو ما سره بیکګراوند کلر لږ ډارک دی نو دې کې چې زه دې نوم له الله نوم له کلر وایټ کم نو دا به نور هم اټریکټیو شي، آی کیچي به شي، یو انسان به ځان طرف ته اټریکټ کوي. ٹھیک ده. دې د باندې به زه لږ غونته بیا چې دی نو آوټلاین او شیډو وغیره ورکم. کلر مې الله نوم له چې دی نو وایټ کو او دې له به زه لږ غونته آوټلاین ورکم چې دا باقي لیکل چې دي هغه هم ما سره کلیر او واضح شي. د ټیکسټ لیر به رائټ کلیک کې بلنډینګ آپشن، بلنډینګ آپشن کې ما سره د ټول د دې لیر پراپرټیز رالل، ډراپ شیډو او ما دلته سټروک باندې اپلای کړو نو سټروک کلر به زه هم وایټ کړم چې ما سره وایټ کلر په مدد سره دا لیکل او دا تبنیل نور هم کلیر او واضح شي. نو زه به دې له دا کلر چې کوم دی سټروک له وایټ ورکړم او که لږ سیوا وي نو دا به زه راکم کم چې بد نه ښکاري. ٹھیک ده. دا خو ما ورک. اوس دې کې موږ سره بل خبره دا ده چې دا څه دي، عام لیکچر دی که نه څه سوال جواب دي که نه څه دي. دې نه خو دوه کنسپټ کلیر شو چې دا د ډاکټر ذاکر نائک لیکچر دی یا د هغه بیان دی او څه باره کې دی. اگر اللہ اگر ایک ہے تو اس نے مجھے ہندو کیوں بنایا، مطلب دا څه سوال شوی دی. نو دا مطلب دا څه دی، دا سوال او جواب یو مینس کې یو ویډیو ده هغه کې دا سوال شوی دی. نو اوس به دې کې مونږه لږ نور چینجز هم کوو، لوګو هم پکې ولګوله او لاندې به پکې مونږه څه ایډ کو. تاسو پکې لاندې ډایرکټ لیکلی شئ ډاکټر ذاکر نائک سوال جواب یا پھر تاسو سم لیکلی شئ ډاکټر ذاکر نائک سے ایک ہندو کی سوال. تاسو دې له مختلف نور ټاپکس ورکولی شئ، نور لیکل ورسره کولی شئ. نو لاندې ډاکټر ذاکر نائک مونږ ولیکو نو هغه فایده ځکه نه کوي چې الریډي مونږ سره ډاکټر ذاکر نائک امیج راغلی دی. نو دې په ځای کې مونږه دغه وکړو یو سمپل نوم دی له ورکو سوال او جواب. نو هغه به بیا ډیر بیسټ وي، سوال و جواب. ٹھیک ده. مطلب ما سره کنسپټ کلیر دی، ډاکټر ذاکر نائک دی، سوال و جواب دی. څه سوال ته شوی دی، الله اگر ایک ہے تو اس نے مجھے ہندو کیوں بنایا. دا زمونږ سوال او جواب چې کوم ویډیو دا کوم لیکچر دی هغې کې دغه سوال شوی دی. مین ټارګټډ یا مین سوال یا مین ویډیو چې زمونږ فوکس ده په دغه کوېسچن باندې ده. نو دې نه مونږ سره دام کلیر شو چې دا ویډیو زمونږ په کوېسچن آنسرز ده، جو کس پکې داسې قسم کوېسچن کړی دی، ویډیو د چا ده، سپیکر څوک دی، نو هغه هم کلیر دی، ډاکټر ذاکر نائک دی. نو دا چې تاسو سمپل تاسو وګورئ دې امیج کې یا دې تبنیل کې ما څه ونه کړل، ډاکټر ذاکر نائک امیج مې راوچت کو، هغه کې مې لږ سایډ مې ورله ایکسټینډ کو، ټیکسټ مې پکې ولیکو، بره مې پکې لوګو لګوله او لاندې مې پکې سوال او جواب لیکو. نو چې تاسو کله هم یوټیوب دپاره یو تبنیل جوړول غواړئ یا تبنیل جوړوئ نو کوشش کوئ چې هغه ویډیو کې دننه څوکي یا هغه ویډیو د څه باره کې وي د هغې مطابق تاسو خپل تبنیل جوړ کړئ. نو تاسو را روانې ویډیو کې به انشاءالله زه تاسو ته مختلف قسم بیکګراونډز هغه هم وښیم چې تاسو یو سمپل ویډیو جوړوئ، یو سمپل تبنیل جوړوئ ویډیو دپاره چې په هغې کې دننه داسې څه قسم امیج تاسو ته نه معلومیږي، نشئ لګولی په هغه دغه باندې تبنیل کې. نو تاسو بیا څنګه یو تبنیل جوړوئ، یا تاسو سایډ ته تصویر ولګوئ، بل سایډ ته ورسره یو بیکګراونډ لګوئ، نو هغه به څنګه کوئ. نو مختلف انشاءالله بله ویډیو کې به مونږ یو چینج تبنیل جوړو چې مونږ یو امیج واخلو یا ورسره بیکګراونډ واخلو، یا مونږ اړو امیج یوز کوو نه او سمپل بیکګراونډ یوز کوو نو هغې کې به مونږ تبنیل څنګه جوړو. دا زمونږ تبنیل تیار شو. امید دی چې تاسو په دې پوه شوي یو ملګری داسې وي هغه نه وي کلیر، څه مسله وي ورته، نو بالکل لاندې کمنټس کې خپل سوال کولی شي. نن دپاره دا کافي و.
نن دپاره دا کافي وو. اجازت غواړو د الله په امان.